الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إذا أتيتم الغائط فلا تستقبلوا القبلة ولا تستدبروها. صدق الله مولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. زما انتهائي واجب الاحترام مشرانو كشرانو او زوانانو، نبی علیہ الصلاۃ والسلام منگ مسلمانانو دا پارا اللہ تبارک و تعالی یو مثال یو نمونہ را لے گلے. اس دی اللہ رب العالمین پا بارگاہ کی ہاغ عمل قابل قبول لے چی کم عمل او کم عبادت دا نبی علیہ الصلاۃ والسلام پا طریقہ باندی وی، او ہر آغا عبادت مردود دے دی اللہ پا بارگاہ کی قابل قبول نہ دے چکم عمل دا نبی علیہ الصلاۃ والسلام دا سنت دا طریقے خلاف. نبی علیہ الصلات والسلام پا منگ مسلمانانو باندے دیر زیاد لوی احسان دے، فضل دے، چی دا نبی علیہ الصلات والسلام دا زندگی پا ہر شعبہ کی زمن دا مسلمانانو رہنمائی فرمائی لیدا، زندگی پا ہر شعبہ کی دا نبی علیہ الصلات والسلام تعلیمات موجود دی. اغا تجارت تی او کہ اغا دا بیت اللہ نواخلا تر بیت الخلا پوری، نبی علیہ السلام دا زندگی دے ہر شعبی متعلق ہدایات او تعلیمات فرمائی لی دی. زمان دا مسلمانانو کامیابی ہم پا دغی خبر کی پرتا دا چی منگ پا ہر میدان کی پا ہر شعبہ کی پا ہر زی کی دا نبی علیہ السلام دا سنتو دا طریقو مطابق آغا کار انجام تورس. کم عمل چی دا نبی علیہ السلام دا سنتو مطابق دا طریقی مطابق ادا کرشی آغا عبادت اگرزی، آغا عمل آغا بیا عبادت اگرزی. مثلا یو سڑی جمعات تا دا نبی علیہ السلام پا طریقہ باندے داخل شی،
د سنت او طریقې مطابق جمعه ته د دن راغي نو د دې جمعه ته دن راتلل دا اوس عبادت شه پدې باندې به الله رب العالمین دلب اجر او ثواب ورکي دا شان یو سړی روټي خوري او روټي خوړلو کې د دې نبی علیه الصلاۃ والسلام په سنت باندې عمل وکي هغه طریقه اختیار کی کومه طریقه چې نبی علیه الصلاۃ والسلام خودلې دا نو دغه دا روټه خوړل دا هم عبادت وګرځي پرې باندې به هم الله تبارک و تعالی دلب اجر او ثواب ورکي دا شان دي زمنګ او د کېدل زمنګ پاسېدل دا د پیغمبر د طریقې مطابق وي د سنتو مطابق وي نو زمنګ دا او د کېدل هم عبادت کې شمار نو الغرض نبی علیه الصلاۃ والسلام یو شعبه د سینې د پرې خودلې چې په هغه شعبه کې د نبی علیه الصلاۃ والسلام تعلیمات موجود نوي د رسول الله هدایات موجود نوي کله چې انسان بیت الخلاء تا باتروم تا لیټرین تا داخليږي پدې ځای کوم د نبی علیه الصلاۃ والسلام تعلیمات موجود دي چې باتروم تا بیت الخلاء ته به څنګه داخليږي د لوستلو په وخت کې به د کمی دعا اهتمام کوي بیا په بیت الخلاء نه چې کله راوځي په کمی طریقه باندې به راوځي او د کمی دعا به په دغه موقع باندې اهتمام کوي په دې شعبه کې هم د نبی علیه الصلاۃ والسلام تعلیمات او هدایات موجود دي نه نبی علیه الصلاۃ والسلام ارشاد مبارک دی چې کله تاسو کې یو سړی بیت الخلاء ته داخليږي قضاء حاجت د پاره زی نو دل پکار دادا چې د دې دعا اهتمام وکي په دغه موقع باندې کما دعاء الولی احادیث کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې کوم سړی قضاء حاجت د پاره بیت الخلاء ته داخليږي دل پکار دادا چې دا دعا الولی اللهم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث اے الله زستا پنا غواړم د خبیث شیاطیننا جناتنا خاغا نر دی یا ماده دی پدې کې مذکر دی که مؤنث دی دی اغوی د شر نه دی اغوی د نقصان نه پروردگارا زستا پنا غواړم دا دعا به علل ولی انسان چې کله دی بیت الخلاء ته لا داخل شوی نی ځکه چې بیت الخلاء ته چې کله انسان دننه داخل شي قدم واخلی نو په بیت الخلاء کې باتروم کې بیا د جب نه هیڅ قسمه ذکر کول جایز نه دی نو په دې وجه باندې د دې دعا اهتمام کله چې انسان په آبادی کې وي او بیت الخلاء ته خپل حاجت پوره کولو د پاره داخليږي نو د بیت الخلاء ته د داخليدلو نه مخکې مخکې دا دعا به ولولي د دې دعا لوستلو وجه او حکمت بل یو حدیث کې نبی علیه الصلاۃ والسلام ذکر کړی دی چې دې دعا اهتمام ولی پکار دی ابو داور شریف پر روایت کے راضی نبی علیہ الصلاۃ والسلام فرمائی ان هذه الحشوش محتضرۃ دا بیت الخلاگانی دا باترومونا دا دی قاضی حاجت دا زیونا دا طول نبی علیہ الصلاۃ والسلام فرمائی دا شیطانانو دا جناتو اڈی دی دا جناتو زیونا دی دا د شیاطین زونه دی نو ځکه نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمای اذا اتا احدکم الخلاء کله چې یو کس په تاسو کې بیت الخلاء ته دن کیږي فلیقل
اغلا پکار دادا چه دا دعا الولی اللهم انی اعوذ بک من الخبز والخبائث. نو دا دی دعا پا لستلو سرا اللہ تبارک و تعالی بیا دغا انسان با دا شیطانانو او دا جناتو دا فسادنا دا شرنا دا نقصان نبا اللہ دغا انسان محفوظ اساتی. بسا اوقات انسان دا دی دعا احتمامونے کی نغت نقصان ورد ملوشی. شیطان زمانگ ازلی دشمن دے جنات چی دیاغوی پا مزاج کی شرارت او انسان تا نقصان رسول پروت دی دیاغوی کوشش داوی چی کم سڑی بغیر دا دعانا بیت الخلا تا باتروم تا دن نشی چی منگ زیاد و نزیاد آغتا نقصان او رسول او آغتا ضرر او رسول. نو ذکر دا نبی علیہ السلام ہدایات تی چی تاسو کلا قضای حاجت دا پارزائی تو تاسو دا دی دعا احتمام کوئی چی تاسو بیا دا شیطانانو او دا جناتو دا شرن محفوظ پاتش. پا احادیثو کے رازی تا قبیل خزرج سردار صحابی مشہور صحابی حضرت سعد بن عبادہ الخزرجی رضی اللہ تعالی عنہ آئے و رضی بیت الخلا تتلیو قضی حاجت دا پار تا دعا احتمام بتر نپاتی شیوی دا دعا لستل بتر نحیر شیوی پا دی وجبانی جنات و شیطانان و غاب آغا باتروم کی بیت الخلا کی قتل صحابی دی دا نبی علیہ السلام او کل چی آغای قتل که بیا پا فضا کی پا ہوا کی دا یوی جنیی دا آواز خلقو واوری دا اگی دا اشعار لستل قتلنا سید الخزرج سعد بن عباد رمیناہو بسہمین فلم نختف آد قتلنا سید الخزرج من دا قبیل خزرج سردار قتل کر سعد بن عباد رمیناہو بسہمین من دی اغپ زربان دی دو داسی تیرون او اشتر فلم نختف آد من دی اغپ زرب خطا کرد دی اغپ زربان دی دو دا تیرو وار منگا اوکو گزار منگا اوکو دا دی پا نتیجہ کی اغپ صحابی قتل شا اغپ وفات شا. ذکر دا نبی علیہ السلام تعلیمات دی مسلمانانو تا چکل تاسو داسی موقع بندی بیت الخلا تا زی اخپل حاجت پورکورو دا پار زی نو دا دی دعا احتمام کرو. ما تاسو تاوی چی انسان که پا آبادے کیوی نو دا دعا با علل ولی چکل دی بیت الخلا تا باتروم تا لادن نشیوی نی او کدی پا سہرا کیوی یو زنگر کیوی دی آبادے نباروی نو بیا دا دعا با علل ولی چی ترسو پوری دا اخپل سطر کولاو کری دا سطر دا کولاوی دلو نا مخی مخی بدی بیا دا دعا الولی اللہم انی اعوذ بک من الخبس والخبائث. بیا بیت الخلا تا دا داخل دلو مسنون طریقہ سنگا دا نو بیت الخلا تا باتروم تا دے ہر قضائے حاجت زیتا دا داخلے دلو مسنون طریقہ دادا چی اول نبا دے دا دعا الولی او دا دعا دا لستلو نرستو دے با گسا اخپا بیت الخلا کی دن نداخل کی خی اخپا با دا داخل بیت الخلا تا چکل دی دن نداخلی گی نو گسا اخپا با دے اول ندن نداخلی او بیا با خی اخپا بیت الخلا کی دن نگی او کل چی دا اخپل حاجت پورا که ضرورت پورا که او کل چی بیا دی دا بیت الخلا نا دا باتروم نا باہر تراوزی نو بیا با دی خی اخپا اول نا بار تراوزی او گس اخپا یا گس قدم با بیا دویم نمبر باندی روز تو راوزی او کل چی ری دا بیت الخلا نا باہر تراوزی پا دا غا موقع باندی
نبی علیہ الصلات والسلام فرمائی مسلمان سڑے بدا دعا لولی غفرانک الحمد للہ الذی اذهب عن الاذى وعافاني غفرانك اے اللہ زتانا بخنا غوارم دسی شیز بخنا پر اے موقع باندی دنا کم گناہ شوی دے چرے بخنا غواری زمان محدثین لکی چکل انسان بیت الخلاۃ دن نلارش او خپل سطر کولاو کی نو شیطان ددو دا سیفلی جذبات دا اوچتولو کوشش کی دا پزڑکی غلطی وسوسی اچی دا پزڑکی دا پا دل و دماغ باندے اثرات مرتب کی غلط خیالات پکی اچی نو کی دیش انسان نا پا داغا موقع باندے سا غلطی شوی دی اللہ نا فرمانی شوی نو زکر نبی علیہ السلام فرمائی کل چی او انسان دا بیت الخلانا بہر تراوزی نو دے با اول نووی غفرانک پروردگارا زبخن غوارم زموافی غوارم بل بیت الخلا کے جو سمر وقت وی دا بغیر دا ذکر نوی بغیر دا تسبیحات نوی پا دا موقع بندیری نا ذکر کولیشی نا دا قرآن کریم تلاوت کولیشی نا نور دا سی دا خیر کار کولیشی نو دا وقت یو قسم زائش پا دی باندی دیدی اللہ نا بخن غواری غفرانک پروردگار ازتانا معافی غواری و بیا بدا دعا والولی الحمدللہ اللذی طول تعریفون دی آغا رب دی آغا پروردگار دی اذهب عن الازا چا غدا مانا تکلیف لرک و عافانی او مات عافیت مات سکون نصیب اس کا دغا پیشاب دغا بول دادا جسم نا بہر تراغونوزی اور پا جسم کے دن نا دا ہر سا ڈب شی نو انسان تا با سمر تکلیف سمر بری بیا پریشان ای نو زکر پر ای موقع باننے یا اللہ تعریف پکار دے چا اللہ تا تکلیف دا منگ نا لرے کا اور منگ تا سکون او عافیت نصیب دغا شان دے محترمو دا قضائے حاجت پا دوران کی دے خبری ہم دیر زیاد خیال ساتل پکار دی چی قبلی طرف تا نہ مخ راشی او نہ شا راشی دا قضائے حاجت پا دوران کی استقبال قبلہ قبلی تا مخ کول ہم شرعن حرام دی او استدبار یعنی قبلی تا شاکول دا ہم حرام دی پا دیکھ دا بیت اللہ دا قبلی توہین دی من مسلمانانو تا دا ہدایات تی جتا سب اخپلی دا قبلی تعظیم کوئے توہین بنا کوئے تو پا دی وجہ باندی پا دی موقع باندی ام نبی علیہ السلام ہدایات جاری کری دی چکل پتاسو کی یو سڑے قضائے حاجت دا پارزی یا قضائے حاجت تکینی نو دل دے خبر احتمام پکار دے چی پا داغ دوران کی نا قبلی تا مخ راشی او نا قبلی تا ددشا راشی بلکہ شمالن او جنوبن اخفل مخ او شا را ہوئے چی قبلی تا اینا شاوی او نای مخ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی نہانا یعنی النبی صلی اللہ علیہ وسلم منگ دی اللہ رسول دی خبرینا منع کردو سنا منع کردو ان نستقبل القبلت لغائت چی دا غٹو بولو دا غٹو پیشابو کولو پا وقت کی یا دا غٹو میتیازو کولو پا وقت کی قضائے حاجت پا وقت کی قبلیتا منگ مخ کو دین سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم منگ منع فرمائی لی تو پدے حدیث کے صفا الفاظوں کی نبی علیہ السلام فرمائی لی دی چی قبلیتا با مخ کوئینا اور پبل حدیث کی دا مخ کولو سرا سرا دا شا کولو ذکر امرا گلی دی حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ نے حدیث منقول لی
رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اذا اتیتم الغائط کله چې پتاسو کې یو سړی قضا حاجت د پارزی او قضا حاجت ته کینی فلا تستقبلوا القبلة ولا تستدبروها نبری قبلی ته مخکی په دغه وخت کې او نب قبلی ته شاکی قبلی ته مخکول هم په دغه موقع باندې ګناه او قبلی ته شاکول هم په دغه موقع باندې ګناه دی ځکه په دې کې د قبلی توهین دی دغه شان یو بل یو حدیث کې راځي حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ راوی دی فرمای رسول الله صلی الله علیه وسلم په یوه موقع باندې او فرمایل انما انا لکم مثل الوالد لولده زه تاسو دپاره داسې یمه لکه څنګه چې اولاد دپاره پلار وي څنګه چې اولاد تربیت د پلار په ذمه باندې وي پلار خپل اولاد ته دا نری نری خبرې اول نه ښیي بچیا داسې به نه کوي دا کار دا کار به داسې نه کوي دا کار به داسې کوي څنګه چې د کور مشر پلار خپل د اولاد تربیت کوي پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي زه محمد رسول الله هم تاسو دپاره د پلار په درجه کې یم او حقیقت هم دغه دی پیغمبر خپل د امت د پلار په درجه کې وي په منزل پلار وي او بیا نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي اعلمکم زه تاسو ته ستاسو دین ښیم زه ستاسو تربیت کوم او په دغه موقع باندې بیا نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي کله چې قضا حاجت ته کینئ فلا تستقبلوا القبلة ولا تستدبروها نه قبلې ته مخ کوئ او نه قبلې ته شا کوئ دې دواړو نه نبی علیه الصلاة والسلام منع فرمایلی دی موږ خلق بسا اوقات ګورو خپل په دې معاشره کې چې هغه یو دیوار ته مخ کې تشې متیازې کوي او قبلې ته شا کوي نو قبلې ته چې څنګه مخ کول حرام دی دغه شان قبلې ته شا کول هم حرام دی په دې کې خو یو د قبلې توهین دی او دویم د نبی علیه الصلاة والسلام د احادیثو د تعلیماتو خلاف ورزی ده په دې کې په دې وجه باندې یو سړی که تشې متیازې کوي یا ډکې متیازې کوي به هر دو صورت نه قبلې ته مخکول د لپاره شرعن جایز دی او نه قبلې ته شاکول شرعن د لپاره جایز دی په مسله باندې پوه شو دا دوه مسلې ما تاسو ته د احادیثو په رڼا کې بیان کړې یوه مسله چې بیت الخلا ته د داخلېدلو مسنون طریقه څه ده او په دغه موقع باندې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام هدایات او تعلیمات څه دي کمې دعاګانو اهتمام به کوو دا ټولې خبرې تفصیل سره ما بیان کړې دویمه خبره مې تاسو ته د احادیثو په رڼا کې دا وکړله چې د قضا حاجت په دوران کې قبلی ته مخکول هم شرعن ناجائز عمل دی او قبلی ته شاکول هم شرعن ناجائز عمل دی په دې باندې انسان ګناهګاریږي درېمه مسله د قضا حاجت په دوران کې کله چې انسان بول و براز ته کینی نو دله پکار دادا چې د داسې ځای انتخاب وکړي د داسې خاورې انتخاب وکړي چې هغه خاوره نرمه وي او دې چې کوم ځای کې ناست دی چې هغه ځای د ده نه اوچت نی کوز ځای داسې نه چې دی سختې ځمکه باندې متیازې کوي او یا یې داسې ځای دی چې هغه د ده نه اوچت دی مقامخ دی ده ته د ده د متیازو هغه قطرې واپس د ده په بدن باندې لګي د ده په کپړو باندې لګي نو دینا پیغمبر علیه الصلاة والسلام منع فرمائی دی پا حدیثو کی نبی علیه الصلاة والسلام دی متعلق هم هدایات فرمائی لی دی تعلیمات موجود دی صرف دا عمل ضرورت پیغمبر علیه الصلاة والسلام زمان پا تربیت کی زمان پا تعلیم کی سے کمی ندی پر خود پا ہر شعبہ کی دا پیغمبر علیه الصلاة والسلام ہدایات موجود دی تعلیمات موجود
نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمای چې کله کینای زمکه باندې د داسې زمکه انتخاب کوی چې هغه زمکه پستې نرمی چې هغه پیشاب جذب کیږي واپس تاسو باندې دیږي ذرات قطرې چرته تاسو باندې خونه دی یا داسې ځای کې هر کی زمکه نه چې هغه ځای تاسو نه مخې نه اوچت دی چې ستاسو دغه پیشاب د بول براز هغه قطرې ذرات واپس تاسو په بدن باندې او ستاسو په کپړو باندې لګي نو ستاسو بدن به هم ناپاک شي او ستاسو کپړې به هم ناپاک شي. دې سره سره د نبی علیه الصلاۃ والسلام دا تعلیم هم دی موږ ته چې د قضاء حاجت په دوران کې په ځمکه کې چې کله یو سوری وي په هغه سوری کې به مې امتیاز نه کوم. لا یبولن احدکم فی جحر پتاسو کی یو سړی ری پزمکه کې دنه یو سوراخ دی سوری ری پاغه سوری کې دی میتیاز نه کوي. وجه دا ده چې عام طور باندې د جناتو دا رهایش وي یوې مسکن وي ده نو چې یو سړی اوس په دغه سوری کې میتیاز کوي نو کیدی شي الٹا هغوی ورته نقصان ورسوي تو پدې وجه باندې نبی علیه الصلاۃ والسلام د دې نه منع فرمایلی. او دا شان سوری کې دنه لړم هم کیدی شي مار هم کیدی شي نور حشرات الارض کیدی شي دا د هغوی رهایش ځای وي یا هغوی د اوسیدلو ځای وي او یو سړی اوس په هغه ځای کې امتیاز یې کوي نو کیدی شي دنه نه مار راووځي لړم راووځي او دته نقصان ورسي ضرر ورسي. نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام غواړي چې زما امتی ته نه جنات ضرر ورسي نه ورته لړم چرته ضرر ورسي نه ورته مار چرته نقصان ورسي. په دې وجه باندې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام خپل امت ته دا هدایات جاری کړی دي چې په داسې قسمه سورو کې به تاسو امتیازې به نه کوئ خپل حاجت به نه پوره کوئ. بالفرض که هغه لړم مار انسان له اون چیچی نقصان و نه رسي صرف دا سر سرګن کی نو د هغه خو خپل یو رعب دی خپل یو هیبت دی هغه. نو انسان په دغه حالت کې بیا به هغه ځای کې ناس پاتې شي خو منډه به وي تختي به چې تختي نو خپل هغه کپړې به هم ګنده کی او خپل هغه بدن به هم ناپاکه کی ګنده به کی. نو هغې نه بهتر دا ده چې داسې قسمه سورو کې د پیشاب و کولو نه د امتیاز و کولو نه احتراز وشي ځان وساتلی شي. دا درې مسلې شته. څلورمه او اخري مسله چې په هغې کوم د نبی علیه الصلاۃ والسلام هدایات موجود دي موږ دپاره کله چې انسان قضا حاجت دپاره بیت الخلا ته داخلیږي باتروم تا یا واشروم تا یا بل یو داسې د قضا حاجت ځای دی چې په هغه ځای کې انسان خپل ضرورت پوره کړي نو کله چې داسې ځایونو ته انسان داخلیږي نو ودې ګوري که د سره داسې د تعظیم قابل شیزونه وي نو هغه دې بار وباسي کیږي هغه دې داسې ګنده ځایونو ته دې نه وړي. مثلا د ده په ګوتو کې یوه ګوتۍ ده داسې ګوتۍ ده چې په هغې باندې د کعبې عکس دی د بیت الله عکس دی یا د مدینې منورې عکس دی یا داسې ګوتۍ ده چې په هغې باندې د قرآن یو آیت نقش دی یا د پیغمبر نوم موجود دی یا د یو فرشتې نوم دی یا د الله په نومونو کې یو نوم په هغې باندې نقش دی نو دا ټول قابل تعظیم شیزونه دي. نو کله چې د انسان په بدن باندې داسې قابل تعظیم شیزونه خا په ګړۍ کې وي یا په ګوتۍ کې موجود وي نو دله پکار داده چې دغه ګړۍ دغه ګوتۍ خپل د لاس نه دې وباسي بهر دې کیږي او کله چې خپل ضرورت یې پوره کړه یا هغې نه وروستو ګړۍ یا دا ګوتۍ بیا دې استعمالوي ځکه دا کوس دنه دې وړي بیت الخلا ته په دې باندې کلمه موجود ده یا د پیغمبر نوم موجود دی یا د الله په نومونو کې یو نوم په نقش دی یا د کعبې یا د مدینې منورې عکس موجود دی نو په دې کې د دې شیزونو توهین او توهین سره انسان ګناهګاریږي او بسا اوقات
انسان کفر ته په نږدې کیږي. نو په دې وجه باندې دا شیزونه بیت الخلا ته، باتروم ته، واشروم ته ځان سره نه دي وړل پکار، که ویړل دی ګناهګار دی. ها که ده سره داسې یو قسمه تعویز دی چې هغه په سرمنه کې بند دی یا په هغه په لاستوکو کې بند دی، او د الله نوم یا د هغه د قرآن کریم آیتونه یا د هغه پیغمبرانو نومونه سرګن نه دي، سامړه نه دي، بلکې هغه تعویز کې دننه بند دي، او تعویز بیا په پلاستک کې بند دي یا په سرمنه کې بند دي. نو په داسې موقع باندې هما زمونږ فقها لیکي، زمونږ علما لیکي چې د ادب او د احتیاط تقاضا خدا ده چې دا هم بار وباسي او بیا دننه قضای حاجت دپاره لاړ شي. په دغه کې ادب دی او په دغه کې احتیاط دی. لیکن که یو سړی دې سره دننه لاړ شي نو شرعن او د شریعت د مسلې پیش نظر دی به ګناهګار وي، ځکه هغه قرآني آیتونه، هغه احادیث، هغه مبارک شیزونه، قابل تعظیم کلمات، هغه څرګند نه دي، هغه پټ دي. نو په دې وجه باندې دې به ګناهګاریږي نه. دغه شان نن سبا موږ سره په دې موبایلو کې دا سمارټ فون چې دی، په دې کې اکثر خلکو سره د قرآن کریم هغه نسخې موجود وي، یا ورسره ذکر و اذکار موجود وي، یا داسې یو صورت ورسره موجود وي. نو د دې شرعي مسله دا ده که دغه د قرآن کریم آیتونه یا د قرآن کریم صورت یا دغه قابل تعظیم شیزونه که دا په سکرین باندې آن وي، مخامخ سرګن دی، سکرین آن دی او مخامخ ښکاري چې د قرآن کریم آیت درج دی، یا کلمې توحید درج ده، یا د پیغمبر نوم دی، یا د فرشتو نوم دی، نو دا سی صورت کې بیا دغه موبایل سره دننه باتروم ته تلل، بیت الخلا ته تلل شرعن ممنوع دی، ناجایز دی. دا موبایل مبارک دی بیا بدن نزی. ها کله موبایل سکرین آف وی، دا قرآن کریم دا صورت یا دا کلمه یا دا ذکر و اذکار دا په گیرلی کې دی، په دننه یو فولډر کې دار څه پراته دی، او دا موبایل سکرین آف دی، په سکرین باندې مخامخ شیشه موجود نه دی، نو په داسې صورت کې هم د ادب او د احتیاط تقاضا خدا ده چې بیا هم په دغه حالت کې باتروم ته دننه لاړ نه شي. لیکن که یو سړی په دغه حالت کې دننه لاړ نو دی به شرعن بیا ګناهګار به نه وي، ده ته به ګناه نه میلوي. دا څلور مسلې تفصیل سره د قرآن او د احادیث په رڼا کې ما تاسو ته بیان کړل. نو محترمو، د نبی علیه الصلاة والسلام هدایات، تعلیمات د دین په هرې شعبه کې موجود دي. داسې یوه شعبه تاسو ماته نه شئ ښودلې چې په هغه شعبه کې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام تعلیمات موږ دپاره موجود نه وي، هدایات موږ دپاره موجود نه وي. هرې شعبه کې پیغمبر علیه الصلاة والسلام پیغامات جاری کړي دي، هدایات جاری کړي دي چې دا کار به داسې کوئ، دا کار به داسې کوئ. حتی چې ما تاسو ته په آغاز کې دا خبره وکړله چې بیت الخلا ته د داخلېدلو نه واخله تر بیت الله ته تر داخلېدلو پورې څومره چې دا کارونه دي، په دې ټولو شعبو کې پیغمبر علیه الصلاة والسلام خپل هدایات جاری کړي دي، تعلیمات جاری کړي دي. صرف ما تعالی په هغه هدایاتو باندې، په هغه تعلیماتو باندې د عمل ضرورت دی. او د الله په بارګاه کې دعا ده چې الله رب العالمین دې موږ ټولو له د نبی علیه الصلاة والسلام په تعلیماتو باندې، د نبی علیه الصلاة والسلام په هدایاتو باندې، د پیغمبر کائنات صلی الله علیه وسلم په خوږو مبارکو طریقو باندې د عمل کولو توفیق راکی. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. لکه څنګه چې ستاسو په علم کې ده چې اوس رضی لنډی شوي دي، کافی فرق راغلی دی. استاسو د هغه زور ټیم انتظار به نه کوئ چې دوه بجې پاوباندې دوه بجې به ځان رسو. کوشش کوئ چې زر تر زره جمعه ته راشئ، شرعي دینی مسلې دي ښه تفصیل سره واورئ، ځان په پوه کړئ. انشاءالله پاوکم باندې به زموږ آینده لپاره تقریر ختمیږي،
او د دې نورو سره سنت عمل لي باندې او بیا خطبي دي.